افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د نومبر په 19مه په ننګرهار کې د داعش وسلواله ډلې د ماتې اعلان وکړ. هغه وویل چې د داعش وسلوالو سره د تسلیم شوو باجوړ، وزیرستان، خیبر او نورو قبیلي ضلعو میرمنې او ماشومان به په احترامانه ډول د پښتنو دود سره سم د هغوی خپلوانو ته سپارل کیږي. پښتني، افغاني، اسلامي چلند میرمنو او ماشومانو سره او طریقه تاس نورو قومونو سره که وزیرستان کې دي، که خیبر کې دي، دی کې دي، تاسې برابر کړي. زه دوی پاکستان ته نه وایم. تر دې مخکې د ننګرهار والي شاه محمود میخیل ویلي وو چې په تیرو دوو هفتو کې 243 داعش وسلوال او د هغوی 615 ماشومان او میرمنې افغان ځواکونو ته تسلیم شوي دي. د هغه په وینا په دوی کې ډیر کسان د پاکستان، بنګلادیش، ازبکستان، اردن، ایران، تاجکستان، قزاقستان او مالدیپ وګړي دي. په افغانستان کې د داعش وسلواله ډله په 2015 کال کې راښکاره شوه او د اورکزو حافظ سعید یې مشر وټاکل شو. د دوی ډیر زور د ننګرهار د شینوارو په ولسوالیو کې وو. افغان ولسمشر وایي اوس به ډیر پام په دغو سیمو کې پرمختیایي کارونو ته اړوي. تیره میاش امریکایي ځواکونو د داعش مشر ابوبکر البغدادي په شام کې وواجه. د حافظ سعید په شمول د دې ډلې ګڼ مشران په افغانستان کې په ډرون بریدونو او افغان ځواکونو په عملیاتو کې وژل شوي دي.